السلام علیکم زه ډاکټر خورم شوکت یوسف زئی پښتونخوا انټرېسټینګ چینل نه نو نن زما ملما یو ډېر زبردست سړی محمد سلیم خان دی چې دی سینیئر ایگزیکټیو وایس پریزیډنټ او جی ایم نارت دی د میزان بانک نو دی دا چې کوم کلاسیک وینټیج کار کلب دی د هغې سپانسرشپ کړی دی او دا ټول ایونټ د دې وجې نه پاسبل شو نو راځئ چې محمد سلیم خان سره خبره وکړو. السلام علیکم سر. السلام علیکم جی. السلام علیکم. السلام علیکم. Welcome to the خیبر ایجنسی and to لنډي کوتل لوړګي ورته وي. نو سر تاسو خپل تعارف کراوه. جی زه اشنا کرم سلیم می نوم دی and I am GM North in Mizan Bank stationed in Islamabad. او موږ دا سوچ کوو چې بھئی په KPK کې دومره ښکلي ځایونه دي دومره ښه ایونټس کیږي او څوک سپانسر کوي هم نه میډیا هغې له کوریج ورکوي. We thought that we should promote these healthy activities in KPK. د هغې وجه موږ 3 کاله نه دا یو ایونټ دی دا سپانسر کوو او اسپیشلی دا چې ټرایبل ایریا کې دی نو پیپل هیو ا ویری bad press and in their mindset. اوس خو جی دا مرج ډسټرکټ شو. جی هغه دی خو دا څه دی ماغه لا اینڈ آرډر د وجه خلک یریږي چې دلته راتلو باندې موږ we sponsor these events to show that these places are as safe as any other place. ماشاءالله تاسو image improvement and value addition to پښتونخوا اور د دې چې کوم خشته ځایونه دي which are in thousands جی چې کوم کې archaeological sites دي بیا scenic sites دي بیا دا interesting the vehicles چې دي کنه. This is very amazing چې پاکستان کې ټولو نه زیات I think vintage vehicles پښتونخوا کې دي اور دین علاوه 4x4 کلب دی off road vehicles اور هغه نه علاوه مونږه بایکر پېښور بایکر ایسوسییشن دی نو ټولو نه فرست I think تاسو دا vintage club was the first one I think چې کوم پښتونخوا کې راغو and مونږ تاسو ډېر ویلکم وو چې تاسو دا ایونت کوي او دا 11th ایونت دی نو تاسو دې باره کې وایي چې 11th ایونت تاسو یعنی 9th 10th and 11th covered ko. We have only covered 3 events and especially چې دا زمره historical دی دا خیبر پاس او دلته دا vintage गाड़ी ټول راځي vehicles and especially foreigners also are included in it. So I think so this gives a lot of good image about KPK. No da چې کوم interesting vehicles تاسو دا idea څنګه راغله دا mainly خو حاسم دورانی چې څوک دا arrange کوي president of this vintage club he came to us and he said that دلته the sponsors نه ملاویږي. Normally people sponsor events in Islamabad, Lahore, Karachi and other cities but nobody sponsors any nice events in KPK and especially in this Khyber Pass and all. So we thought we should do that and give projection to تاسو تعلق میزان بانک سره دی نو this is a very good initiative اور زه لکه موږ خو abroad کتلی دي چې classic car museums می نو تاسو banks can look into another prospect چې اوس private museum act pass شوی دی parliament نه that private people can also maintain museums and they can also collect fee. No, تاسو چې کوم bank دی would the bank look into sponsoring or financing private car museums like classic car museums in Pakhtunkhwa या तاسو से initiative? Definitely, the social responsibilities as a corporate governance. So we will look into such events where culture can be promoted in KPK. Actually, this is a good measure to promote business and profit. The profit gatali shi and it can promote tourism, which is another avenue. Now, banks traditionally Pakistan ke that's adventurous agar dir kam kai. Would Mizan Bank would be looking into this? Yes, why not? Why not? We look into so many. Social responsibilities, charities, and also we would like to
promote the private sector in coming into such things. This is amazing and مونږ ناظرین ته دا وو چې Mr. سلیم چې ډېر زبردست initiative اخیستی دی او خدای دې ته همت راکړي and we really appreciate and we thank you from the car lovers چې زموږ کم audience دی پښتونخوا interesting vehicles کې هغه طرف نه تاسو ته ډېر thank you and ډېر مننه. Thank you ji, thank you ډېر مننه ji تاسو. Thank you. Thank you once again. السلام علیکم زه ډاکټر خرم شوکت یوسف زی پښتونخوا انټرسټینګ چینل نه تاسو ته هر کله ویم نن ما سره ډیر زبردست ملما تاسو سره تعارف کراو نو نننې ویډیو دا وینټیج کلب کلاسیک کلب باره کې چې کوم پاکستان کې پیښور نه سٹارټ شو نو هغه زموږ ملما دی مستر دورانی صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم. مهربانی جی خیریت. ډیر مهرباني. السلام علیکم. السلام علیکم. موست ویلکم جی اور ډیر مهرباني تاسو مونږ ته ټایم راکړو. سر تاسو مونږ ته خپل باره کې وایي چې تاسو تعارف. بجی دا زموږ د زړو گاډو یو کلب دی جی. تاسو ته زما نوم قاسم دورانی دی and I am chief executive classic land rover Peshawar and باقي دا زموږ د زړو گاډو یو کلب دی چې کوم هر کال دا یو ریلی کوي جی. تاسو تعلق د پیښور سره دی یا کم سره؟ I am from چارسده. اور تاسو ذات نه دورانی یعنی رائل ریس یعنی احمد شاه بابا گرانډ سن. ها جی بالکل. ماشاءالله تاسو ډیر رائل اور زبردست هیستوري ده. نو سر تاسو گاډو ډیر شوقین یو تاسو یو آلسو اون دی رینج روور ډیلرشپ ان پیښور. Yes جی land rover range rover dealership جی. تاسو چې کله ډیلرشپ نه پس د کلاسیک کلب آیډیا څنګه تاسو ته؟ نه جی دا زموږ خدا خو ډیر زوړ لګیو بچپن نه به گاډو سره لګیو خدا بس موږ ټول مرګري بیا یو ځای شو او دا زموږ نن چې دا اټس 11th annual ریلی چې کومه کیږي لګیا دا. ډیر مننه دا 11th ماشاءالله تاسو 11 years نه دا. او جی non stop for the 11 years and tomorrow we are going to have a big car show at Peshawar Services Club چې کوم کې کافي زیونو نه गाड़ी रागली दी. مونږ به ضرور راځو. سر مونږ ته تاسو وایي چې تاسو دا آیډیا څنګه راغله؟ بس جی شوق دا زړه गाड़ी باول خلکو وښتل خراب به کړل اوس موږ دا ساتلی دي and we are taking care of it and ماشاءالله ډیر پوزټیو هغه دی او د خلکو له پوزټیو میسج دي. تاسو ماته دا وایي چې دا پښتونخوا کې دا دونه ډیر کلاسیک کارز او دا څنګه تاسو یوز کړه and how come پښتونخوا کې دا په کباړیانو خرڅ کړ ټوټه به کړل ناو اوس کافي قیمتي یو شی دی او خلک بار د دې پرزیرا غواړي جوړی ټیکي او دا تاسو کتل 1200 ولاړ دي. سر تاسو سره ټول نه پخوانه کم یو گاډي ما سره پرسل کلب کې خو جی 30s والا کافي گاډي دي. تاسو ماشاءالله ما سره 40s والا شته دی. کم یو گاډي مرسيډیز دی سبب شو کی. ټول نه زوړ گاډي پاکستان کې یا پښتونخوا کې کم یو دی. 20s والا مشته دی. کم ماډل کم گاډي 20s والا مشته کافي گاډي دی. او دی عام شته رولز رایس هم شته کیډلیک هم شته شاورلیټ هم شته. رائټ اوکے زمونږ چې پښتونخوا انټرسټینګ چینل گاډو باندې هغه کوي نو سر تاسو دا چې کوم اورګنایز هغه باره کوي کلب تاسو څنګه کوي او د دې ممبرشپ څنګه اخیستل؟ ممبرشپ نه دی جست وی فرندز گیٹ ټوګیدر اینڈ ډو اٹ. اوکے جی تھینک یو. ډیر مهرباني.